السلام علیکم دوستانو فرعون به د مصر بادشاهګانو ته ویلې کېدل په قرآن مجید کې دا واقع موجود ده یعنی کله چې حضرت موسی علیه السلام د الله تعالی پیغام د مصر بادشاه فرعون نه وړو نو دې بدبخ انسان خپل پوج د حضرت موسی علیه السلام او داغه د خلکو پسې ولګاو خو هغه فرعون چا چې به د خدای دعوه کوله د سمندر په منځ کې غرق کړی شو دا د نن نه 3000 کاله مخکینۍ خبره ده د دې نه پس سمندر د فرعون لاش بهر ته راوویشتو دا لاش بیا یو سړی ولیدو او د فرعون محل ته یې وړو چېرته چې ورله مثالې ورکړې شوې او یو ممی ترینه جوړه کړه بیا په قرآن مجید کې الله تعالی وفرمایل چې د ده دا لاش به تر قیامته پورې محفوظ وي د دې دپاره چې راتلونکی نسل ته عبرت واخلي دوستانو وس راځو د 1871 په یو کیسه باندې په مصر کې یو غل د مړي سره د ښخېدونکي جواهراتو په تکل کې و په هغې وخت کې به د مصر بادشاهانو سره قیمتي سیزونه ښخول او غلان به د دې په تکل کې اخوا دیخوا ګرځېدل او دا غل هم په دی کې یو و د ده نوم احمد عبدالرسول و دې غل د دریای نیل سره یو خفیه لار معلومه کړه دې غل هغه ځای کنستل شروع کړل خو هلته موجود خلکو دې ولیدو او ونیو بیا هلته پولیسان رالل او دا خفیه ځای کنستل شروع کړل د دې کدایې په دوران کې ډېر شی لاشونه دریافت شول په دې کې د یو لاش د تابوت نه بهر رامسسټو لیکلی شوی و دلته اوس دا خبره دلچسپ ده ځکه چې ټولو ریسرچرانو دا خبره ومنله چې دراصل دا هغه فرعون دی د چا ذکر چې په قرآن کې موجود دی